ಬೈಗಾನ್ ಹೋದಾಗ ಹಂಗ ಇವರು ತಕ್ಕಿ ಎಕ್ಸ್ಪ್ರೆಷನ್ ಪ್ಲಾಸ್ ಬಿಮಾರಾಂದಿ ಬಾಣರುಣ او علی رحمان نوم دے تاسو سنوم دے د دې رور دې سنوم دے د رور دې سنوم دے د دې نوم گل خان ها د رور گل خان نوم دی او دې مزوران دی ته د غلامی کوم ها کا دې ادم دوسی نه کوم د دې را تخت ته غلامی نه لاس خدم د دې غلامی نه شو کولم رور تا دل د نر تړی کار دے نرم دخو ورونا مدیر دی منگل سو کور سے نبری دی او دیدی رو حضمت تن از غلامی کن دوڑی خدا بکرا کئی تینے دادوہ کے ڈے پالک ساک مل رونے دی دادے دادوہ کے ڈے پالک ساک دادے مپکو دوڑی رسا نیتا او دوڑی رسا نیتا یو دو مو گندی اوری جی دی آخا دی بکری میلو گلا بہو مالا کتے او یو دو مو گندی اوری جی دی گلا بہو مالا دواقع او به وره به در یو چې معنا نیو تاسو له خرچه سوق در کوي خرچه د لسوق در کوي دا سودا د لسوق وروړي نه دې موږ خدا بک خرچه مرکی والا هم څوک نشته دي ها هم خرچه وال موږ خرچه والا څوک نشته دي پخلی ځان نه پخلی ځان نه چې درو روډه نه ځنو ها موږ روډه نه چې ګورې دا ته څه ما موږ درو پیندو راځو شوې ماتره بیٹری خال کو بیٹری آگی چوا بیٹری تلے مال روڑے باتے یرا دم بھتا گا دے کے توڑے ہوکی دا آگا دے کتلی دینی ہے یو کتا آگا دے کتلی دی او بل کس پدی دے رکھلی آ بیٹری ہے نوڑے اس میں دانا آخرات آگی دینی ہے آخرات بھتا وہ داگی دی آو جی نو خاتے والا دم تو پدی نا بھر چکشتا آو سوال کو والا پکتا دا لنا خیر والو ٹماٹر ونو بیگانو دا ویڈیو موږ جوړ کړی دا هم دا مشر دی دلته کې ایکسپریشن پلازی سره دی جونپړې دا پدې کې دی اوسېږي او بیماران دی مازور دی کو تاسو سوس کیږي زکات خیرات الله در رضا دا پارا دی سره مدد الله رحمان او رحیم دی الله مهربان بچا دی ونو کټه دا یا غفار یا شکور یا ویترو یا ویترو یا ویترو اللہ دے رب اندر رحم کی مو بندے دے رحم کو تھا کے بدیا دو آمین آمین او من تا ماحول دے کر نک دا ماحول دے تو کم دے خدمت نہیں پتہ کرے پے کوئی مزدور کے دا لو جڑے پالک تھا کم ہوڑے او چلا تے روڑے نہیں چے بات نہیں کرے تو خرچے تم مصروف تے جی چوک تے تو دے دی جھمپڑے دا باہر دام والا چا جوڑا کڑے دا لگا دی پخپلا معذور دی نشی گرزی دا دی سٹینڈ دے پا دی سٹینڈ مائیں چکم دنو دی گرزی چولر از اوزان لے چکم دنو بس رزق دا پارا کوشش کئی اللہ پاک رزق ورکول دا پارا والا دے پا دی مائی دی نمبر ہم نکلے شوی دے تاسو دی سر سمدد کولی شے کول غاڑے نوازی تا کولی شے وده مادر رحم الله بریدا بشار کی مندل لطول یو دے سفر جدا جدا او مندل کے بس خدا پاک رانا ہو چاری کر آمین آمین دعا کرے دعا منتم با کے دعا کرے او دی پگو گونو مندم نما بخال چ سو اوری نا بس صرف دونا دچ لی دلی شی او خبر کولی شی
بلنا بل روړ دی دی بالکل مکمل د ما په خیال چې خبرې نشي کولې نو د ما تاسو درخواست دی تاسو سره قسم د کول واړې کولې شي اوکې د تاسو دنیا او آخرت ګټم ده الله پاک زموږه رضا شي او دې به وته مزدور یم دې ته منانم په پارته کې به دی یاري ګیا نه بده باندې رحم کوي